په هر چا سره چې نو لنجی کړی دی هر چا سره چې نو جګړې کړی دی حتی تر دې پورې چې د دې جمعات په امام باندې مډزې کړی دی د جمعات په امام مډزې کړی دی د اندازې پورې چې نو هغه ظالمانو هغه زیاتی خوارو او هر چا ته لاس اچول هر چا ته چې نو جګړې کولې په چا به کلاس مات کړ خپې به ماتې کړې وی به زه پټای به ول ورکو کنه تپوس کول ول سوکنو تپوس کول ول چې نو سوکنو تقریبا 15 بلاکو او دې ځن چالو شي دا د پورې د بلاکونه په زور استنو زما والي سره پیرال چې جنازې د لوم کوړه سپلای بیا چول یا سبل سبا کول نو ا پیرال دې دی دا ولي وباسي دا نه جې سره دی باندې هچ کم نه مونږ پیسې لکړې نو بس دې کې بس وي خ تیار ولاړو بس را پاسې دې سره پیډا جوړ کړې ما سره ولي دې نه با چې کم نه بیا زه خو مونږ چې زمرا ورسېم ما مونږ خپل ور ډجو کړو خو زه بس شوم ما والي دا هغه پکې ولګې نو ولایته بچتا هغه بس بچتا هو مطلب کنده مشوا نو وس کور ده کنده مشوا مطلب کنده مشوا والي چې مو پات شو غریبی دا مزمون کمزوری دا مونږ چینو تپوس نشو کولې مونږ چینو وړاندې نشو تلې او زمونږ چینو متعلقه ادارو ته چینو دا خواست دی چې هغه چینو راپاسیږي او حرکت کې راشي او انصاف چینو مونږ ترې د طاقت نه مراد پولیس انتظامیه ده چې دوی له مجرم ورکي د طاقت نه مراد زما په کرسۍ باندې ناس هغه کاسي دي چې چا په قلم کې زور دی دغه نه به هم تپوس کیږي د دې غریب انصاف غواړو انصاف غواړو انصاف غواړو مونږ چې کوم نظام والي سه او پات شو نه تقریبا څلورم ورځ پرونی دریم و نو به چې مونږ غره اړونو په دغه ټیم کې دوی تللی دي نشته بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګوره عوامي عدالت او زم ساسو قربا عیش جر قدرمون سیمه 400 ده دلتا یو وړکی زیبان دی دلتا مکمل شاله لاجی قتل شوی دی د دې مراد بای والد صاحب دلتا چیراله مو د دوی د خبرې مور دی یو حدیث شریف مفهوم رایات شو چې په هیره زمانه کې دغه یو نخ دادا چې څوک ډس کوي نو هغه ته ودا پته نه وي چې زه ولې ډس کوم او څوک چې شهید شي یا قتل شي نو هغه ته ودا پته نه وي چې زه په کومه ګناه کې لاړم زه کو تاسو ته دا خبر وکم نزن چې پدی باندې ماشومان خوم جګړه اونکی مشران ډس خلا پرې دا چا چې ډس کړی خو بدبخت د دوی کور هم روان کو د خپلو د بچو نغری هم روان کړی دی دلته پدی باندې مخ کې دوه کاله مخ کې سواکې شی و دا دوی دلته دا کور دی او بیا مش د دې مشرانو چې دینو فیصله کړی و او دا دوه بلاک له ګولیو نو کم کس چې ډس کړی هغه غلې د دې نه دا بلاک لر کړو او پاغه باندې سواکې شوی دا او د دوی ان غری چې دی هغه تبا کو مړ کو خمیش ته پاره اور دا بچیان چې دا یتیمان کړو نو مې مولینا چې دا یو انسان د بی ګنا انسان قتل چې دا ټول انسانیت قتل تر حضرت ادم علی السلام نو ول زموږ د خوک پیغمبر پور سونم چې دل انسانان تیر شوی دي مسلمانان نه سونه چې انسانان تیر شوی دا وی قتل نن د 400 د پدیسی باندې شو دا اخیری وخت دی او دا د استغفار وخت دی چې انسان د توبه وباسي او د خپلو ګناهونو ازاله دی وکړي چې دا زمکه موږ ځان ته پرېږدي وکنه چا چې ډس کړی دی نو دله دا سوچ پکار دی چې دا دوه پوټه ځای چې کله دی وفات شي نو دا زمکه ودا فریدي وکنه چې هغه چې کله ژوندی و نو دومره ناروایي کړی ده دا ظلم لفظ یې دا هم ډېر وړکي لفظ دی نو منې خو ستاسو په دې غم کې شریک یو ستاسو ټول کلیوال خو هم ولاړ دی دوه کاله مخکې داسې څه واقع شوی و په پای کې روغه شوی هغه هم راته ووایه او دې پرې څه چل شوی چې دا سړی چې دی د ډس تیار شو او ستا والد صاحب ویشتو پهله استاد شکریا دا کو چې موږ لرالې دا هو پهله څه واقع شو چې دا لږ زیو دی باندې لانجه باندې او به چې کوم نه پلار مې خوښ شو کې مترو هم خوښ شو نیکم بوډا وسو پاتې دا غم لاس پکې مات شو زه خپل نومه او بیا ریبانې کلی مشران چې کوم درا پاسې د ویجرا دښمنی او دغه چې کوم دنه په کار تاسو روغ او کې موږ د یو من روغ موکړه او بس هغه روغ به وجود چې کوم دی غوی رالو دوه کاله پس کسان نه پاسې او د بل کو نه په زور باندې شته دا سو بلاک و دا تقریبا 15 بلاک و او دې ځن چالو شي دا د پوره د بلاکونه په زور استنوز ما والي سره پیرال چې جنازې د لوم کوړه سپلای بیا چول یا سبل سبا کول
نو اپرالی او دل دی دا ولی وباسی دا ناجیزه دی باندې هوتی کم دی مونږ پیسې لکړی دا پیسې لیواله تو چیر راشی ته پوسو کیده کچې پیسې لسو کی نو هغه ته دوباره بیا وای چې مشران ته دوباره مشران ته دوباره وای نو بد دی کی بس وی ختیار ولاړو بس را پاسې دی سپیډا جو وکړي مس هغه ولی دا نه باج کم دی بیا زه خو مې زم را ورسېم مس ما من خپل ور دجو کړو خو زه بشم ما والده هغه پکې ولګید نو بلاده بچتا هغه بس بچتا هو مطلب کندا مشوا نو وس کور د هو کندا مشوا مطلب کندا مشوا والد سه موپات شو تقریبا درې میشته لسو دیغه په هسپتال کې تیر کړی دوه میشته علاج کې نه بعد نارتوست مې وړو سو یو میشته لسو ځنته تیر کړی دی پیسله خوشی و کنه بلاک ولا کېدل نو دا بلاک په کوم وجه او بسول ته دیوال میوال وو کنه څه مقصد دا وسو بسوم دیوال ورته وجه دیوالي و هو بل لغونه لار چې کوم نه دی خو بند نکړي تاسو دا کلی لار ده دا کلی لار ده دا ټوټل سونه غټره دی ته ګوره او دی ځکه تاسو لګو ګوره یو کیمرا کې راوغ سم تاسو خپل پته ولګي چې دا خاور یو دا کرشمه شو دا بلاکونه راوړي هم دلته چي او بس مطلب لار بندي زوره وردي او موږ دا غي وښنه کې مطلب خدا اوریدلی د اسلامي تعلیم تعلیمات هم دي چې جمعه معمار کا خلا رغټه پرې ده موږ خدا اوریدلی نو چې په دې وخت کې هغه لار بندول بس هغه ته په دغه کار کې بس لار بندول موږ هم دا غزه دي دا د توګر موږ دا دیوال دی دا موږ اوجره دغه کور دی نو کلیواله ته د کلیواله موږ ته ویل چې دا لار لګه دي چې موږ ته غټه کوي تو تو ګورا غزه کې لار مونږ غټه کړې کټ پکې پاسان زی دا خبره مونږ د خپل کمره وا غ مونږ درې غټه راوسته چې دا غزه یو ګوري کنه چې دا مونږ دیوالونو مکمل لار خرابېدل زما خپل اكو هم دې کلی ته مونږ دغه څه پرې وسته تو ګورا غته کیمرا کې راواله خیر تاسو ګوري مونږ خپل آبادی دن نکړه په دې وجہ د کلی لپاره مړي ژوندۍ لپاره مونږ دن نکړه یو خلک یو غم خالي بالکل نن خصوص د والد صاحب درېمه دا واقعي مخ کې شی و دا سحر کې شی و دا واقعي کو نه سټیم کې شی یره دا جی مسپهین منځو شو تقریبا 2 بجې وي او دلته کلی کې سو واده ما دوه کیو ما دلته خدمت ته ورګو جو جنازه راغی لزم او غي ظالمانو وزن پیټ کړي ول ته و پیراله بس دا واقعي وشو اوس تختې دلې کورونه بند کړې وس هو وس پوری هو ګرځې در اگرځې دو مو په خپل هسپتال کې او دی وجه کم دی مطلب د شپې راتلو خو مزیدار شپه به کوله بیا بتلو او باوجود د واقع باوجود مونږ هسپتال کې وګنه او دی راتلو خو مزیدار شپه به کوله او زنانې دی کور وی خو مزیدار او خود پر سکونه زندگی تیروله نو هغه مونږ چې کم دی ما والي سه او پات شو دنه تقریبا څلورم ورځ پرونی دریم و نو به چې مونږ غره اړونو په دغه ټیم کې دوی تللی دي نشته تعالی علیکم تعالی والی دم تلی مطلب تاسو هم لا تیر مات کو خپل خپل مات خپل بچو چې دین هغه تبا او جی او بالکل هم دا کم زید پر چې سوال سي اته پاتش اته پاتش او دا زید دا غوی کو دا تاسو دا لک شانت زید چې دا ز اصل کې نز منګ دی او نج کم دی غوی دا یو خان دی بارو قزم نوم دی منګ مګی 30 40 سال نه ناشتیو په دې زوانی غوی په کې ناشو او دا قبضه زینه دی خپل زینه دیم نو او نو بس دا چیرې وکوس په حال باندې গ্রেফতারি نه شي په حال গ্রেফতারি نه شوی په دې وجه باندې مونږه ستاسو په وساته سره د میډیا په وساته سره مونږ وایو مطلب اعلی چارواکو ته وایي چې را په دې باندې গ্রেফতারি وشي ډی پی او شو مطلب ایس پی انویسټیګیشن شو ای سی چو شو مطلب مخکې دی جی شو او وینم دا سوال ستاسو په وساته سره چې مونږ وښنه کیو গ্রেফতারি په خپل وکی او نه مونږ دښمنۍ سادي نه بل سادي او نه کولې شو ایا ته پته وځه تاسو دښمنونو یې ځکه هډس کړ کلک زوره ولې ډسې په کوم دغه خبره یې جی بالکل تاسو خو یو جی جی مستر درې کال وړاندې دونیم کال وړاندې یا دو کال وړاندې چې نو په مقام نظام موجود مو چې کم ټایم کې دا فیصله کې دا او د دې کاغذونه چې نو پراته دي او تڼاګې پراته دي او په چوکای کې پراته دي دا غي فیصله باوجود چې نو د عمل کړی دی د یو ډیر زیات زیاته کړي دي بل په دې علاقه کې تاسو تپوسو کوي د دې د کیریئر متعلق او د غی د کیریئر متعلق چې د غی څنګه اخلاق دي په هر چا سره چینو لنجي کړي دي هر چا سره چینو جګړې کړي دي حتی تر دې پورې چې د دې جمعات په امام باندې مډځي کړي دي جمعات په امام مډځي کړي دي د اندازې پورې چینو هغه ظالمانو هغه زیاتی خوارو او هر چا ته بلا سچول هر چا ته چینو جګړې کولې په چا به کلاس مات کړ خپې به په ماته کړې وې به زه پټای به ولور کو کنه
تپوس کولو ول څوک نو تپوس کولو ول چینو څوک نو نن چینو هغه فیصله هغه سیس چینو الته پروت دغه به وجود هم چینو دی ډی پی او یو بل لذی چیر د زیاتې چینو د دی دی او هغه چینو مجبورای نه ډس کړي دی داسې حالات دی نو د دې به وجود مونږ چینو غریبی ده مزمون کمزوری ده مونږ چینو تپوس نشو کولې مونږ چینو وړاندې نشو تلې او زمونږ چینو متعلقه ادارو ته چینو دا خواست دی چې هغه چینو راپاسی کی او حرکت کی راشی او انصاف چینو مونږ تر کی مونږ دې د پاره چینو دا ستاسو په وساتت سره چینو دی چینو زمونږ راهنمایو کی او زمونږ تب دی زمونږ امداد کی او مونږ ته چینو انصاف ملو شي انصاف غواړي ټول انصاف غواړي کلیوال وای چې انصاف انصاف غواړو انصاف غواړو انصاف غواړو انصاف غواړو دا خبره ډیره زیاته کوم بار بار کوم چې په دې دنیا کې دوه قسمه خلک دي یو ته مونږ مشرکین کافران وایو یو ته مونږ مسلمانان وایو دا سوال د انسان په ذهن کې راځي چې الله پاک ته وایي چې مسلمان به جنت ته ځي مشرک په دوزخ ته ځي نو د قیامت دروازه ولې وټاکلې شوه نو چې کله داسې ظلم وشي او داسې سپینګیري ودرېږي او هغه د انصاف تمه لري او هېته انصاف نه میلاویږي نو دغه ټیم کې د سوال جواب میلو شي چې د قیامت دروازه د دې دپاره وټاکلې شوه چې دلته کوم پیرغونان دي دلته کوم نمرودان دي دلته کوم شیدادان دي او دلته کوم زورور دي او هغه غریب باندې ظلم کوي نو د قیامت دروازه د دغه دپاره ده روز مخشر د دغه دپاره دی روز مخشر باندې خو به دغه زورغون نه تپوس کیږي خو تپوس په د هغه وار چا کې نه هم کیږي چاله چې الله پاک طاقت ورکړو د طاقت نه مراد پولیس انتظامیه ده چې دوی له مجرم ورکي د طاقت نه مراد زما په کرسۍ باندې ناس هغه کاسې دي چې چا په قلم کې زور دی دغه نه به هم تپوس کیږي د دې غریب نو یو وړوکی لفظ دی او هغه لفظ دی د انصاف چې دوی ته انصاف ملو شي مورکۍ هم کنډمه شوه د دوی جنت هم کنډم شو او جنت کومه چابي چې وه هلته د خمیش دپاره جدا شوه یعنې دوی والد صاحب شهید شو حالی شاٹو